نن الله جل جلاله دا هغو پر ځای باندې دغه علما مقرر کړي دي، دغه سپین ږیري ځوانان علما کرام مشایخ کرام نن دا د صحابو پر ځای باندې نن به دوی د صحابو کردار ادا کوي. جهاد فی سبیل الله به هم کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل جهاد فی سبیل الله کاوه. فتوا به ورکوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فتواوې ورکولې. قضا به هم کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم قضاوې ورکولې. او ولایت به هم کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل والي و. قمنداني به هم کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل قمندان و. خدا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت عظیم صفت و، په دې نورو صفاتو باندې نه یادېږي. ټول وظایف د رسول الله صلی الله علیه وسلم او ټول به خپل اجرا کوله، هم به فیصله کوله، هم به اجرا کوله، هم به فتوا ورکوله، هم به قضا کوله. مکه مکرمه کې مدینه منوره کې چې په د خلکو ترمنځ حقوقي دعوه راتله، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به راغله، مدعي به هم راغلي، مدعي به مدالیه به هم راغله، او وختونه چې به راتله هغو ته به نصیحتونه هم کوله چې تاسو ولاړ شئ داسې وکړئ، او په عمل باندې به خلکو ته دا دین هم ورښاوه، خلکو چې تعلیم هم کاوه، وحي هم ورته بیانولې، حدیثونه هم د الله د طرفه ورته بیانوله، نصیحت ورته کوه، ټول یې کړی. نن د هغو په ځای باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو په ځای باندې نن هغه وظیفه علماو ته سپارل شوې ده، د وخت حاکمانو ته سپارل شوې ده. نن هر والي د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث دی، هر امنیه قمندان د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث دی، بل هر مسؤول چې دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث دی. دا خو د اسلام وظایف دي، دا هغه وظایف دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابو سرته رسولي دي.